د 400 پولیس وایي چې تیر کال په نسبت سږ کال د مرګونو په شمیره کې زیاتوالی راغلی دی او په هغې کې تر اوسه پورې یوازې 3 د مرګ کیسونه دي چې هغه لا پلټنو ته اړتیا لري. د پولیس د وینا تر مخه تیر کال په 400 ضلع کې 2 د مرګ مقدمې درج شوي او سږ کال دغه شمیره 1 ته رسېدلې ده، خو دوی کوشش کوي چې دغه کیسونه خپل انجام ته ورسوي. د 400 د پولیس مشر نذیر خان دلبر ریډیو سره په یو خصوصي مرکه کې ویلي چې په دې کیسونو کې 12 داسې کیسونه وو چې د هغې رو ګودر نه معلوم او د کیمرو په ذریعه دغه کیسونه ټریس شوي دي. هغه وایي چې اوس هم لا نور کار پاتې دي او په هغې کار روان دی. په دې کې تاسو څنګه پته را زموږ د انسپکټر جنرال پولیس خیبر پختونخوا ویژن مطابق چې کوم دی نو په هر ضلع کې کمانډ اینډ کنټرول سنټر جوړ شوی دی او کمانډ اینډ کنټرول سنټر موږ په 400 کې د لفظ سره جوړ کړی دی. تر اوسه پورې موږ د څو میاشتو کې د دې په ذریعه باندې 11 داسې بلایند موږ سره کیسز چې کې مرډر هم دی، په هغې کې چې کوم دی غلا کیسونه دي موږ د دغه کیمرو په ذریعه باندې دغه کیسونو ته رسېدلي یو. داسې اټمپټ مرډر کیس کې موږ سره سلایټ انکریز دی، په هغې کې موږ سره 6 داسې کیسونه چې هغه موږ سره انټریس ریپورټ شو، هغې کې موږ 4 چې کوم دی ورک آوټ کړي دي. بل مخکې نه دلته کې یو ګینګ و، هغه چې کوم دی نو اکټیو و، هاوس رابریز به کېدل، کورونو ته به هغه تلل او هغې کې به رابریز کېدل. ډي پی او نذیر خان وایي چې د غلاګانو، شکو ډاکو او د منشیات خرڅولو کیسونه کم شوي دي او د هغې وجه دا ده چې پولیس پکې ډېر په توندۍ سره کار کړی دی او دغه جرایم کې کمې راغلی دی. سنیچنګ کې چې کوم دي نو هغه ما سره ګینګ دي چې موږ څومره برس کړي دي د هغې مطابق نو هغه سنیچرز چې کوم دي نو ګروپ موږ نیولی دی، موټرسایکل سنیچر د هغې ګروپ موږ نیولی دی، موږ برسټ آوټ کړي دي. هغه دې نه علاوه که موږ ریکوريز ته لاړ شو نارکاټکس کې لاست ایئر په مقابله کې موږ په هر هیډ کې په پلس کې روان. نارکاټکس زموږ چرس هم ډېر دي، زموږ هیروین هم ډېر دي، زموږ آیس ریکوریز دي، زموږ آرمز امنیشن چې څومره دي د دې کې موږ لاست ایئر مقابله کې ښه ریکوریز کړي دي. او د دې نه علاوه موږ مفروحان مجرمان اشتهاري چې کوم دي هغه موږ نیولي دي. دې علاوه چې کوم کیس وشي په هغې پسې ټول زموږ ټیم ورولګي او کله چې ته جرم وشي او هغې پسې پولیس ولګي هغې کې موږ اپریهنشنز پکې وکړو، خلک پکې ونیسو. نو هغه زموږ چې کوم په هر کیس کې زموږ چې کوم ارست ریشو ده هغه هم سیټسفیکټري ده، ډېره ښه ده. دې علاوه تاسو ویل زموږ ډي آر سی ماشاءالله ډېر اکټیو ده. دا څومره موږ سره پی ټي نیچر کیسز ده موږ هغې ته ورلیږو او د هغې پکې ډېر غټ رول دی. د یو څو ورځې مخکې موږ هغې سره میټینګ کړی او مور دین 6000 اپلیکیشنز چې کوم دی هغې ته تللي او هغه چې کوم دي نو آلموسټ هغه کیسونه ریزالو کړي. 174 پکې موږ ته راواپس کړي چې هغې کې موږ بیا فردر لیګل ایکشن دپاره کني نو زیاتر هغې چې کوم دي نو هغه په خپله میوچل انډرسټینډینګ دواړه پارټیانې وغواړي او میوچل انډرسټینډینګ باندې هغه مسلې چې کوم دي حل کړي. ډي پی او زیاته کړي چې د خدبي وجنو، ترهګرۍ او د نورو هغو جرمونو واقعه نه ده شوې کوم چې د ریاست لپاره خطره جوړیږي او د هغې وجه دا ده چې دوی د کرایې په کورونو کې کرایهدار اکټ په عملي توګه نافذ کړی دی. هغه زیاته کړه چې خپلو سیچوګانو ته یې په ډاګه ویلي دي چې د ولس سره په پیشورانه انداز کې خبرې کول د هغوی د مسلې حل او د جرایم پیشه کسانو په ضد کاروایانې کول د دوی ذمواري ده. علب خان شرپو، دلبر نیوز، 400.